بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل منوالو کتون کرونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو دار غم ار مصیبت او ار درنه په منو حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمان نه پوره کا. زمای عزتمندو، نن د یو نوې وظیفې سره ستاسو خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه د سورۃ یاسین ختم دی. زمای عزتمندو، دا صرف دوه ورځې ختم دی، یعنی زیارت او جمعه. بعضې خلک ورته جمعرات او جمعه وایي، بعضې خلک ورته پنجشنبه او جمعه وایي. نو زمای عزتمندو، دغه جمعرات او جمعه یا زیارت او جمعه یا پنجشنبه او جمعه، دغه دوه ورځې وظیفه ده. زمای عزتمندو، سورۃ یاسین ختم دی او ډیر آسان او ډیر مختصر ختم دی. زمای عزتمندو، الله رب العزت په د دې سورۃ یاسین په برکت باندې هر قسم مشکلات ختم کی، هر قسم پریشانی به الله تعالی ختم کی. ځکه چې سورۃ یاسین دا قرآن پاک زړه دی. د الله حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایي وای چې دا قرآن پاک زړه دی، او بیا یې فرمایل چې دا زما زړه غواړي چې دا سورۃ یاسین دی زما د هر یو امتی په زړه کې وي. نو دا دومره عظیم شان صورت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې تمنا کړی دا چې زما د هر امتی په زړه کې دی دا صورت وي. نو زما عزتمندو، د دې ډیر زیات فضایل دي، ډیر زیات فضیلتونه دي. څنګه چې مخکې تاسو اوریدلی دي چې یو سړی دا روزانه سحر وای، نو الله رب العزت په د ورځې د ده حاجات پوره کړي. دغه رنګې څوک چې سار او ماهام وای څلوېښت ورځې، نو څلوېښت ورځو کې دننه به د دغه لوی نه لوی حاجت پوره شي. او زما عزتمندو، نن چې کومه وظیفه ده او کم ختم دی، نو دا صرف او صرف دوه ورځې، جمعرات او جمعه، یعنی پنجشنبه او جمعه، دغه دوه ورځې ختم دی زما عزتمندو. او انشاءالله د دې ختم په برکت الله رب العزت لوی لوی بیماران له شفا ورکړی ده، لوی لوی مشکلات به الله تعالی د بندگانو حل کړی دي. دغه رنګې زما عزتمندو، که چرته یو داسې مریض، داسې بیمار چې هغه بیمار مثلا د کینسر بیمار دی، یعنی مهلک بیماری ده ورته، او دا ختم ول سوکو کی، انشاءالله الله رب العزت په اغله شفا ورکی. مرگ او ژوند دا خو چې څونه الله تعالی مقرر کړی دی دا زیاتیږي نه، لیکن زمای عزتمندو، بیمار باندې سخت وي، تکلیف وي، نو دا غي سختی او تکلیف نه ولا الله تعالی صحت ورکی، نجات ورکی. دغه رنګې زمای عزتمندو، که چرته له چا سه بندش وي، د اولاد بندش د جادو په ذریعه باندې، د کوډو په ذریعه باندې، یا د جناتو په ذریعه باندې، نو انشاءالله الله رب العزت پر دې په برکت باندې هغه بندش ختم کی. یا یو سړی دی نامرد دی، هغه وایي چې یاره زما په بدن کې د قوت پیدا شي، طاقت پیدا شي، نو زمای عزتمندو د هغه دپاره هم بې حد مفید دی. د الله رب العزت نه به د دې ختم په ذریعه باندې دعا غواړي، الله رب العزت پی انشاءالله هغه نامردی ختمه کی، او الله رب العزت په دل قوت او طاقت ورکی. دغه رنګې زمای عزتمندو، یو زنانه ده او د هغې سره کور کې خلک وران دي، یا خاون ورسره وران دي، نو که چرته دوه ورځې دا ختم وکړي، الله رب العزت په د هغې کور د خلکو په زړونو کې رقت او نرمي پیدا کی، د هغوی په زړونو کې به الله تعالی رحم پیدا کی. او دغه زنانه، دغه ښځه چې په دغه کور کې پریشانه ده، د خلکو نه تنګه ده، دا به په دغه کور کې د خوشحالۍ او د سکون ژوند تیر کړي. دغه رنګې زما عزتمندو، که چرته چاته د کاروبار څه مشکلات وي، نو د کاروبار د مشکلات دپاره هم دا ختم ډیر زیات مفید دی. انشاءالله الله رب العزت به درله کاروبار در کړي. نوکری غواړي، الله تعالی به نوکری در کړي. او که چرته زما عزتمندو، یو سړی دی هغه روزګار کوي، روزګار یې د مخکې نشته دی، لیکن چلیږي نه، خیر او برکت پکې نشته، نو د دې عمل په برکت باندې صرف دوه ورځې، یعنی زیارت او جمعه، دا دوه ورځې دې ختم وکړو د سورۃ یاسین، نو الله رب العزت پرې کاروبار کې خیر او برکت واچي، او کاروبار به داسې روان شي چې ته به ورته پخپله باندې هم حیران شي. خلک پرې دوا ته به پخپله باندې هم حیران شي چې ټوله ورځ به زاسې ناست وم، زما کاروبار نه چلیده، روزګار مې نه چلیده، او اوس الحمدلله کاروبار چې دی په منډه باندې روان دی، ځمکې نه چې دی نو شیز بره شو، اسمان طرف ته روان دی. نو زما عزتمندو، که چرته ته خپل کار اوچتول غواړي، خپل کار کې ترقی غواړي، یا نوی کاروبار غواړي، یا نوکری غواړي، او یا زما عزتمندو خپل کور غواړي، یا پریشانۍ ختمول غواړي، نو زما عزتمندو د سورۃ یاسین ختم مبارکو کا، الله رب العزت پرې دا تمامې پریشانۍ ختمې کی. او طریقه کار یې سره زما عزتمندو، طریقه کار یې آسان دی. تاسو خبره سورۃ یاسین ختمونه نور چې دی نو اوریدلی وي چې اول مبین ته ورسې، دویم مبین ته ورسې، دریم مبین ته ورسې، داسې به وي. خو زما عزتمندو، دا داسې ختم دی چې په دې کې اول مبین، دویم مبین، دریم مبین، څلورم مبین نشته.
بس دا ډایرک په ډایرک باندې سورت یاسین ویل دی او طریقه کار هم ډېر آسان دی زموږ عزتمندو. آسان په دې اعتبار سره دی چې لکه کچرته یو داسې کس چې د هغه ذهن کمزوری وي هغه ترې هم طریقه وښودله نو آسانه هغه ته به یادوي، دومره آسانه طریقه ده، هغه ته په کې څه پریشانی نه محسوسیږي. بهرحال زما عزتمندو که چرته ته دا ختم کول غواړي نو د جمعرات په ورځ باندې زیارت په ورځ باندې کله چې دوی سورت یاسین شروع کو نو د سورت یاسین په درمیان کې بچا سره خبرې نه کوي. سورت یاسین دې ختم کو بیا خیر دې خبرې کوي، لیکن د سورت یاسین په درمیان کې به چا سره خبرې نه کوي. دا نه چې یار یو پاڼه دی یا دوه پاڼې دی ویلې درې پاڼې دی ویلې د بل کس راغه تړته چې راځه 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 دلته کښېنه په خیر حالې ستړی مشي، نه نه دا به نه کوي. بس پنځه منټه کې سورت یاسین ویلې کېږي نو پرې پنځه منټه کې خیر دې ته خبرې مه کوه او د هغې نه بعد چې دی نو بیا خبرې کولی شي. زما عزتمندو سورت یاسین به شروع کې سورت یاسین به د اول نه تر اخره پورې ووایي، د اول نه تر اخره پورې به سورت یاسین ووایي او پس د هغې نه زما عزتمندو سکرین باندې چې کومه دعا تاسو ته ښکاري، یا الله یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، دا به یو د پاسه سل مرتبه ووایي، یو د پاسه سل مرتبه به دا دعا کومه چې سکرین باندې تاسو ته ښکاري، یا الله یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث سل مرتبه دې دوي. د دې نه بعد به زما عزتمندو بیا ما تاسو ته ویل چا سره خبرې اترې کول غواړي یا څه سوال جوابي نو هغه کولی شي. بیا به سورت یاسین شروع کې او بیا به د چا سره خبرې نه کوي، خو سورت یاسین چې شروع کې هر ځل به ورسره بسم الله الرحمن الرحیم وای. چې کله دې سورت یاسین دوباره ختم کو نو بیا به دا یو دعا زما عزتمندو سکرین باندې چې تاسو ته ښکاري یو د پاسه سل مرتبه به ووایي. بیا به زما عزتمندو په دویمه پیره باندې په درېمه پیره باندې څلورمه پنځمه شپږمه یولس مرتبه سورت یاسین په دې طریقه باندې ویل دي چې هر ځل د سورت یاسین نه بعد دا دعا یو د پاسه سل مرتبه ویل دي او چې کله دې یولسم ځل باندې سورت یاسین وي دا دعا دې ویله، د هغې نه پس به زما عزتمندو درې پیرې درود شریف ووایي. که سجده کوي نو سجده زیاته بهتره ده، که ټیم مکروه وي یا سجده دغه ټیم کې ته نه کول غواړي نو هم څه مسئله نشته، لاسونه پورته کا یا په سجده کې دعا غواړه یا لاسونه پورته کا، د الله رب العزت نه هغې خپل مشکل دپاره دعا غواړه او چې سری حاجت وي هغه غواړه او د ضرورت نه سیوا غواړه، چې کوم دې حاجت وي ورسره دوه درې نور هم غواړه. دا نه چې یار کېنې صرف یو حاجت نه، زما عزتمند څومره چې غواړې دعا غواړه، د الله رب العزت رحم فضل دا ستا طرف ته متوجه دی نو چې دغه ټیم کې ته نه غواړې دا خو ستا بدقسمتي ده، نو دغه ټیم کې وغواړه د الله تعالی نه دعاګانې. زما عزتمندو دا د جمعرات په ورځ باندې عمل شو او دغه شانت عمل به بیا د جمعې په ورځ باندې وکړي انشاءالله. بل جمعرات او جمعه به نه وي راغلي، الله تعالی به ستا حاجت پوره کړی وي. او که چېرته پوره نه شو نو زما عزتمندو نو بیا خامخا تا کې څه کمی شترې خپل زندګۍ باندې سوچ وکړه چې یار ما کې څه داسې کمی دی چې زما را حاجت پوره نه شو. خو بهرحال بیا هم بل زیارت جمعې له بیا وکړه، او که چېرته دویم هفته کې هم پوره نه شو نو زما عزتمندو بیا بل زیارت و جمعه له بیاو کا انشاءالله. انشاءالله درېمه جمعه چې راځي ستا حاجت په پوره شوی وي، خو ډېر بدقسمت سړی به وي چې هغه درېمه جمعه تر هغه خبره ورسیږي، یعنی زیارت جمعه تر هغه خبره ورسیږي چې ډېر یعنی بدقسمت سړی مې مونږ چې کوم لیدلی دي نو دویم زیارت جمعه چې کوي الله رب العزت حاجت پوره کړي، الله رب العزت مسله حل کړي، الله تعالی مقصد چې دی نو پوره کړي. نو څومره په یقین سره چې تا دا ختم دا وظیفه وکړله الله رب العزت به ستا مسله حل کړي. د الله رب العزت په کلام کې ډېر لوی طاقت دی، او بیا د ټول نظیم الشان سورت چې سورت یاسین ورته ویل کېږي د دې خو ډېر لوی طاقت دی زما عزتمندو. نو انشاءالله د خپلو مقصدونو دپاره د خپلو حاجتونو دپاره د سورت یاسین دا ختم ضرور وکړي انشاءالله. الله رب العزت په هر قسم پریشانۍ ختم کړي زما عزتمندو، ډېر مجرب او ډېر اکثیر او ډېر یعنی زر اثر سریول اثر چې دی نو ختم دی، الله رب العزت بستاسو ټولې پریشانۍ ختمې کړي زما عزتمندو. الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر او تازه کامیاب او آباد ساته. مونږ له اجازه راکړي ملاوي کو براتلونکي د وظیفې ویډیو کې. د لوی الله په امان.